ورکولو خلکو ته ته په KPK کې ځکه قیادت نه ورکوې چې صرف خورېګانې دې بوتلې دي او هغه ته چې ته ووایې سټ سټ او ورته چې سټینډ سټینډ نن هغه خلک نه یو نن تا د KPK بیړه تباه کړه نن پتا چې دومره اهلیت نشته چې یو صحافي تا نه د بدمنۍ په لار کې د بڼو د خودکش حملې د دهشتګردۍ تپوس کوي او بیا ستا قیادت وایي چې دا تپوس به نه کوې بلکې ما نه تپوس صرف د خان صاحب د سترګې کوه ستا د خان صاحب سترګه الله دې ورله ټیک کړي د هغې مخالفي خبره نه کوم خو ستا په دې علاقه ستا په قیادت او ستا په مشرۍ کې په سوونو بیبیانې کونډې شوې یا کونډې نه شوې په سوونو بچي یتیمانان شو که یتیمانان نه شو په سوونو خویندې میندې وجړېدې یا ونه جړېدې ته د هغې غم ولې نه کوې تا په ستا په دې قیادت باندې افسوس چې نن ته په هره معرکه کې ناکامۍ طرف ته روان یې خو لیکن عزتمندو یاد ساتئ موږ د شیخ الهند د قافلې خلک یو موږ د مولانا حسین احمد د قافلې خلک یو او په دې دور کې موږ د مشن د شهید اسلام د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس رحمت الله علیه د مشن سپایان یو حضرت شیخ موږ ته یو لوی داستان پرېښوده مسند د احادیثو به هم سنبالوم مدرسه بم آباد ساتم مسجد بم آباد ساتم درس و تدریس بم آباد ساتم او انشاءاللہ تا تا بم اتور جواب هم در کوم تا تا با ڈٹ کر ولارم ستا حد کنڈی بداوی چی زمان ممبر پوی نسور کے ستا حد کنڈی بداوی چی پروٹ پا زماوی نتوئی کی ستا حد کنڈی بداوی چی زمان مدرسه با پوی نو کلت پت کے تب در کم زماوی نتوئے نن تا تا زمان دا شیخ شہید ادریس رحمت اللہ علیہ دوین زور و طاقت معلوم شو چی دنیا در توجہ کولا پتا زمان قیادت تا عدم اعتماد اظہار کرے زمان قیادت پتا دا دیکھیس کے دا عدم دلچسپے دلارے تابا نسوالی نشان جوڑ کرے او یاد ساتا کچھر پا میدان کرے نور دا در طول کوشش اوکا نبیا بتا دا پاکستان کی جون تیرول دا سے گران شی لکا تا خو مر دا پاکستان نما تا مقبوضہ کشمیر جوڑ کرے دا تا خو زمان وینی پلارو کے دوئی کرے رد یخ نشو سپین گیری دی راتا پاوینو کے لک پا دراکرل زرد یخ نشو اگا زوائف العمر علماء دلالا پا سوشل میڈیا بی زدک بدبختا رد یخ نشو در کم بطمہ آزار ہے کتمان پا مرک خدادات پاکستان کے قیادت اخلے کہ ہر قسم اشیاء اخلے تمانا زمان در کلام نشے گشتے تزمان در سینین در رسول اللہ حدیث نشے وستے تزمان در سینین در رب کائنات کلام نشیستے تزمان مدرسہ پما نشے بندولے زبد اخپل ٹک سرگے اخپل رفت بورز در قیامت راس پڑھم کہاں تک ضبط بیتابی کہاں تک باس بدنامی کلیجہ تام لو یارو کہ ہم فریاد کرتے ہیں ہم کو مٹا سکے اس زمانے میں دم نہیں ہم سے زمانہ خود ہے زمانے سے ہم نہیں توحید تو یہ ہے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے کہ یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے وما خلقنا